د ایران وزیر خارجه محمد جواد ظریف ویلی دی چې هیواد به د هر اقتصادي او پوځي جارحیت پر مخ خپل دفاع کوي او په یورپی هیوادونو یې غږ کړی چې د هغې لوزنامې د ساتنې لپاره لا نورې هڅې وکړي چې ایران سره یې لاسلیک کړی وه. د اتوار په ورځ په بغداد کې د عراقي وزیر خارجه محمد الحکیم سره په یوه ګډه خبري غونډه کې هغه وویل موږ به د ایران پر ضد د جنگ د هرې هڅې خلاف خپله دفاع کوو. جواد ظریف زیاته کړه چې هیواد یې غواړي په میندني ختیځ کې د خپل هر یو ګاونډي سره د یو بل پر ضد د جارحیت نه کولو لوزنامه لاسلیک کړي. د امریکا ولسمشر ډونلډ ټرمپ د اتوار په سهار د جاپان وزیر اعظم شینزو ابي سره د شیبا ښار په مبارا ګولف کلب کې د ګولف لوبه وکړه. دواړو مشرانو سره د ګولف وتلي لوبغاړي ایساو اوکی هم په لوبه کې برخه واخیسته. ټرمپ جاپان ته د تیر خلیفه ورځ رسیدلی. د امریکا میټ کوګر په سویډن کې د لرګو د ماتولو مقابله په حیرانکونه توګه وګټله. هغه په فائنل لوبه کې د آسټرېلیا سره تعلق لرونکي د نړۍ پخوانی چمپیون لاورنس اوټولو ته ماتې ورکړه.